واجدة موتو يا رضي يا مو دامي دلالي راسرة جسي بچكر راودي خفازة سيدة در بشمة دا سيدة سيدة دا تيك شو راسرة سوكو دا يا را واجدو سوي يا روي چكر راودا با دي بدا مال خلق سر مگر دا زون خلق خير نرس ملازو سره د کومل سي ماشي ماشي کوم سره یاد دي څه کوم خو بس لار به شم پاله چکر به ونه وي رستا مر سي د کومه ما د واخه سره صحیح درا چی جوړه ده دانی ولې يم انتظار می کوا دربار شما یار دربار شما او یار دربار ستالی ونه يم انتظار می کوا دربار شما دا خدای لاله راکبرک الله سکه دا بخیر علی دوشه لاله دې زما سکار میره سر ته چا پسیږي دا لاغ واجب ټلیفون کله و چکر راو لگا واجب دا کله پرام دې دې خیال کوا پوځ ته لوپړې را وای کړه خپل سبق وای سیده سیده لالا زس نظم پس او مزه پښه ز کوټه زخه ز کوټه ز سیده ده دا څنګه زړه ټک یار زموږ لکه تاجی ده یار ګنټې شو نه سیده ته شبا ها ولی به سور شي سو به سور کوي یار ورګه چې به پسور کې کم چوایړو ما دا شراب اند کچر سندي دا ټول دم السلام علیکم واجدا ورشدا خیر السلام علیکم ټیک ټاک خیر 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 دې خواجی دا تما ته کال کله وسې دې مې کینې چې لګب شپ ورګه مشغول شو کم ځای کور کې پرو دې کینې چې نن دا باندې سور ولا ګومه چې پتا لته ولګي خبرونه شته باندې نن ولا ګو کور کې دا تقاریګ دې سورونو مورونو نه مساته کور پرې دا کور کور نه سو خبرې لګره مخ شه ته مړه لګره نه زې شه چې خونی ویلې رنګ یې مزه ګو خونی خلک ما چې سره کا لګه تا ولا ګو چې ته دې مزه ویلې اول نه کښ ولا ګو نور به سي جار دي ای به زو ګل لګه دا نه څه خبرې شي یار ولا ګو مړه پرې دا مړه ولا ګو نه کوي پرخ مړه دامن سکون یې یار ولا ګو شي می چرته نه دېس کله هغه ستانه څه خبرې کی یار هاو کنه خور دې څه خبرې کی چکر لگوا برابر والا کن یار یو دم تو والا گو والا گو دان بسور کی کدا بس تے برابر شو والا والا نو تو والا گو یار مو اس کو لے یار مو جان برابر کو واجی بارک اللہ تے نشی دا پار ٹیلی فون کرو ورگ چ لالائی خبر کما ولا غرور يا رب ها وزن ناتا
خیر دې تاسو ته مبارک الله نو دلته ناست دلته کې چرچ او شراب دا شي جنس کې سمې لوخړې جوړې کړې دا به کم څه کړه کده خو به دا سکول نو دا تعلیمونه بیسې کو هلته کې ناست زه بس درالم ښه راځه دا ما خلاص جیب نہ رہا سوتا ہوا لگو من کو سپیدا کے لیے جیسے کا رکا راولا گولی منگا اوزان نہ پیدا کوا اوزان نہ سکا او جی کل نہ کل رو نجی آجی کی گیا غا منگ لے راولا غا منگ پچی پیدی ٹیم کی مرا دا منگ زان نوس گرز را گرز تر دی کبال ما بال بو تولو نان نو پیدا کوا در درک نہ لگی خانا زپا آسا پا آسا و رکی گتا آسا زمون گم سا در درک نہ لگی خانا سکا رکا زان نوس پیدا کوا سکا سوس کار سکار دے چلو خیر دے رالا سنگے سے گزارا دی شو دے یار چنو بس شیم دلالا خٹک شیم الحمدللہ خوب بس لالا دستانہ مار کے غاڑم زمان دے رہا غلطی شو ہوا او استاد سر میں دے رہا بس تو نہیں کر رہا اللہ دے دور چلا کے کتاب برابر ہے کنو من بم شو شو تو خطا دی مارتا نے کہ جاتا کسانو بس مزہ صحیح دا ایک تلالا تو فل کار روزگار دا خپل من دا دس کو او یہ پتہ دی مارتا نے کہ خپل خپل سبق شو نو بس لالا یو پیر پتی جم یو کار می پاتی دے بس ٹھیک تو بیا کو تراز صحیح دا زبر پہ انتظار ہے ٹھیک شو دا
علیکم سلام بخیرونو بخیرونو یلکا غاندی اره زغور جړ رالې واه غړ پاتې خوشالیاني دې متی نه نه واجد ٹیلیفون کو ایرا شا سچل سدا بس بس لالا ٹیلیفون کو ایرا شا لگ گپ شپ پو لگا ہڑکا واجد دل کسان دو اوپر دی اورے او پگلا تے بدر اور ایتھے پورا دتا مر گئے پتے نشو پتے بکرے پتے تما وقت تے تے ٹیلیفون کو دے لپارا کو اورے دتا ما وقت وی چلا کر دے لو پران سرما دا چدا خود من مر کرے دے او دے بدم پچی سی سی راجی او کلا با کلا دا به دایشا بس کی کلا بلش کی کلا دا مشی نو زم مرګره په پس اس یو به خسکه لا لا غواجد دل ټلیفون کلو جی را شال تکي پاغو بس جمع خان سو سکه سکار دی وسره لا لا سکار خو منشته غو ټلیفون کو ای راشه ګورا غل کانسل اوپر غوند کی دی اور گڈ وڈ گڈ جته بغلو غلطو کارو بس اور پسی راشه صحیح ریجیکٹ پاتانو دا کرتو پتا نه ماستر تلاتیک